د ننګرهار په دولتي اداراتو کې د زرګونه مسلکي ځوانانو ګمارنه. د ننګرهار کار او ټولنیزو چارو رئیس مولوي فرید الله حقانی وایي د اسلامي امارت له واکمنېدو راهیسې د ننګرهار په دولتي اداراتو کې شاوخوا 10,000 مسلکي او تحصیل لرونکي ځوانان په دندو ګمارل شوي. الحمدلله موږ په دې کې ډېر ښه وړ او مسلکي اشخاص په مختلفو اداراتو کې په دندو باندې ګمارلي دي. هغوی ته موږ جوازونه ورکړي دي چې تقریبا مجموعه تعداد د هغوی 9,641 تنه دی. نوموړی له دې سربیره زرګونه نورو هغو ته د حرفې زده کړې او کوچني کاروبارونو د برابرېدو خبره هم کوي. د فني حرفې په برخه کې الحمدلله هغې کې هم موږ ډېر ښایسته مثبت لاسته راوړنې لرو چې تقریبا موږ د 4,600 تنه دغه فارغین لرو چې د فني حرفوي د کسبونو څخه هغوی برخمن شوي دي. او اوس فعلا هم موږ تقریبا 11,900 تقریبا دا زموږ کسان چې هغه اوس هم فعلا د زده کړو لاندې دي. پر دندو نوي ګمارل شوي عمران او عبدالحکیم خوښ دي چې په خپله مسلکي برخه کې ورته د کار زمینه برابره شوي. په اوسني وخت کې شرایط داسې دي چې شفافیت ډیر دی او حقدار ته سپارل کیږي. نو د همدغې د حقدار ته سپارلو طریقه موږ هم راغلو، خپل لیاقت له طریقه راغلو او وم کولی شو چې په یو آزاده سیالۍ کې امتحان ورکړو. د امتحان له طریقه راغلو ته اوس خپله دنده مخته وړو. دا حکومت او دا ملت چې راغلی د دې ولس په خاطر راغلی او الحمدلله دوی دپاره به ټول زمینې برابرېږي چې هر ځای کې زه وایم چې د 14 او 12 او د لیسانس دا ټول مقرر شي د دوی لپاره، ځکه دا حکومت په دغو روان دی، په دغو باندې به مخکې ځي او همدې خواري ده او دوی محنت دی ځکه چې تعلیم ته ضرورت دی. د ننګرهار کار او ټولنیزو چارو ریاست مسؤلین له هغو ځوانانو چې د کاروبار لپاره بهرنیو هیوادونو ته ځي غواړي په خپل هیواد کې پاتې شي او د هیواد آبادۍ لپاره کار وکړي.